السلام علیکم په لندن کې د بی بی سی نړیوال پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خراغلی د خبرونو سرټکی لاننګونو سره دغړې د ترکیه عدالت او پرمختیا واکمن ګوند وروسته له هغه د نوي حکومت پر جوړولو لګیا دی چې د شنبه ټاکنو کې ځواکمن برای خپل کړ. کندوز له جنگ وروسته افغان ځواکونه وایي په چانیزو عملیاتو پکې بوختي. خبرونه کې پرې ځانګړی ریپورت لرو. او داسې هوټلونه به وي چې روبوټونه یې چلوي. دا او د ټکنالوژۍ نور خبرونه د دې اونۍ کلیک کې ګورو. جوړ په خیر پایله ترکیه کې وشي. د عدالت او پرمختیا واکمن ګوند پکې د یکشنبې ټاکنو کې له ناببره بری وروسته د نوي حکومت پر جوړولو پایل کوي. دغه ګوند نږدې 50 سلنه رایې خوندي کړې چې پر پارلمان د اکثریت ولکې لپاره بسنه کوي. په داسې حال کې چې د ډیرو تر شپې پورې د دې بری لمانځنه کولې د ولسمشر رجب طیب اردغان ګوتنیونکي اندېښمن دي چې ګنې دی ښایي د خپلواګو پراخولو لپاره وکاروي. د پایلو لایلان روسته یو ډله احتجاجان د ډیری کوردانو ښار دیاربکر لارو کوڅو ته وتلي وو. پولیسو د احتجاجانو تیتولو لپاره اوښکې بهونکی غاز او اوبشین دي وکارول. دغه ټاکنې او پایلې د اروپایي ټولنې له لوري له نږدې څارل کېدې چې د کډوالو کړکېچ کابو کولو کې ترې ترکیې ته اړتیا لري. په انقره کې د واکمن ګوند پلویان د ټاکنو بریال مانځلو لپاره لارو کوڅو ته راوتي دي. د دې منځلارې اسلامي ګوند مشرانو د چټکو ټاکنو پریکړه قمار وه او فکر یې کاوه چې ښایي ټاکنې وګټي او حکومت په خپله جوړ کړي. همدا وه چې بریالي شول او اوس یې په لمانځلو بوخت دي. له دې سره چې حکومت په زیاتېدونکي ډول زورواکه شوی واکمن ګوند ټاکنې ګټي او خایي دا نتیجه د ټولنې ویشلو ته هم لمن ووهي. له دې کار سره په واک د ولسمشر اردوغان منګولې نورې هم ټینګې شوې. کله چې یې رایه اچوله یوې کوچنۍ ډلې د ولس تر سره د نارې وهلې او چارواکو د رای ورکوونکو کوچنیانو ته د لوبو شیان ویشل. د ولسمشر اردوغان مخالفین دی د بشري حقونو په سرغړونه تورنوي او وایي د رسنیو خپلواکي راکمه کړې ده. له نارامۍ سره هم رای ورکوونکو واکمن ګوند ته رای ورکړه. په تیرو څو میاشتو کې د اسلامي دولت نومې ډلې په ترکیه کې ځانمرګي بریدونه وکړل او د کوردانو سیمه کې تاوتریخوالی ډیر شو. اقتصادي وده ورو شوه او په ترکیه کې د دیموکراسۍ په اړه اندېښنې راپیدا شوې. زما لپاره بشري حقونه مهمه موضوع ده. ما ته امنیت لومړیتوب لري خو په هیواد کې ثبات هم مهم دی. خای واکمن ګوند چې تر ډیره حده په ځان باوري بریخي د ټولو ترکانو په یو موټی کولو کې لستونزو سره مخامخ شي. اروپایي مشران د ټاکنو نتیجې له نږدې څاري ځکه اروپا ته د کډوالو د راتګ په مسله کې ترکیه مهم رول لري. که څه هم د ولسمشر اردوغان له ډیر واک ترلاسه کولو اروپایي مشران ناارامه کړي دي خو ښایي فکر وکړي د کډوالو د مسلې په کابو کولو کې په ترکیه کې د واحد ګوند قوي حکومت سره جوړجاړی اسانه کار وي. له ترکیه د افغانستان شمال کندوز ته ورځو چې سرپرست یا چارسنبالی ولی وایي که پوز له دفاعي حالته ونوځي په وینا یې دښمن نشي ماتولی. کندوز په تیرو 14 کلونو کې د یو افغان ولایت لومړنی مرکز و چې تیر سپتمبر کې لنډه موده د وسلوالو طالبانو تر ولکې لاندې راغی. افغان ځواکونو طالبان بیرته له ښاره وایستل او اوس دغلته د چارواکو په وینا چانیز عملیات روان دي. سید عبدالله نظامی د حال کتلو لپاره کندوز ته ورغلی و. پر کندوز ښار د طالبانو د څو ورځنۍ واکمنۍ نښې پولیس یې په ټولولو لګیا دي چې خلک ډاډمن کړي سیمې یې بیرته لاسته لویدلي. خو د کندوز ولایتي اداره د روانو عملیاتو له څرنګوالي سره جوړه نه ده. قوتای امنیتی افغانستان باید از حالت دفاعی برایند. امنیتی ځواکونه باید له دفاعي حالت راووزي او د برید دریز غوره کړي. که د اوس په پرتله څو ځله ډیر ځواکونه هم ولرو او متحرک ونه اوسي ښار کې وي پوستې او اډې جوړې کړي هیڅکله به بریالي نه شي.
دلته پولیس په تر لاسکړی مرکز کې د خپل ملګرو جامع او توکي ګوري چې طالبانو په ډاګه غورځولي او هغه څه چې یالتیانه و پریخي دي. ځواکونه لدی ویری چې بمونه نوي په احتیاط ګام اخلي. بیرغ دښمن تاسو د بیرغ پولیس بولا شید د دښمن بیرغ کته سو د پولیسو اسلامي بیرغ پورته سو. هڅه کوو چې د خدای په فضل کلی هم پاک وو چې چاته ستونزه نه وي. لدی ځای په یو کیلومتر کې افغان ځواکونه طالب وسلوالو ته په کمین کې دي. موږ وو چې طالبانو هم دا ځای په نښه کړ. حکومتي ځواکونه په لوی ولارو او عامه ځایونو کې خلکو ته ښیي چې دوی په واک کې دي، خو په کلیوالو سیمو کې او له لوی ولارو ورهاخوا لا هم د طالبانو ګواښ دغو سرتیرو ته شته او په خپله وایي چې طالبان لو هم له دوی سره په جګړو لګیا دي. د پولیسو دا پلټنې د حالاتو د ترینګلتیا لویه برخه نه ده. د کندوز په څو سیمو کې دا مهال افغان ځواکونه له وسلوالو طالبانو سره په سختو جګړو کې ښکیل دي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کندوز. او د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې، د هغو یو سلو څلوېښتو کسانو مړي چې مصر کې د یوې روسۍ الوتکې لوېدو پیښه کې وژل شوي خپل ټاټوبي سینټ پیټرسبرګ ته رسول شوي دي. د روسیې هوایي چلند ایجنسۍ ویلي د ایرباس ای 321 الوتکه مخکې له دې چې د شنبې په ورځ د سینا ټاپو وزمې پر مځکه راپریوځي بره په هوا کې ماته شوې وه او ټول 224 تنه سپرلۍ پکې مړه شول. د الوتکې هوایي کرښو شرکت پیښه کې پړه پر بهرني عامل اچولی ویلي دي تخنیکي یا د پیلوټ نیمګړتیا لامل نه شي کېدای. بنګلادش کې د یو نوموتي سیکولر خپرندوی د وژلو پر ضد احتجاجي لاریونونه شوي دي. فیصل عارفین دی پان د شنبې په ورځ په پلازمینه ډاکا کې تر مرګه وهل شوی و. یو بل خپرندوی او دوه سیکولر لیکوالان هم په بیلو پیښو کې ټپیان شوي دي. دواړو خپرندویانو له اوجت روی سره کار کړی و چې یو بې دینه بلاګ لیکوال و چې د شکمنو اسلام پالو له خوا تیره فبروری وژل شو. سیمه کې له القاعدې سره یوې تړلې ډلې د دې وژنې پله پر غاړه اخیستې ده. چین پر کور دننه له خپلې لومړۍ جوړې شوې الوتکې پرده پورته کړې ده. دغه نوې سی 919 الوتکه شانګهای کې داسې مراسمو کې نندارې ته وړاندې شوه چې شاوخوا 4000 حکومتي چارواکي او نور میلمانه ورغلي وو. چین نړۍ کې د هوایي چلن یو تر ټولو لوی بازار دی، خو تر اوسه پکې د خپلو اړتیاو پوره کولو لپاره پر وارداتو تکیه کوي. د چین الوتک جوړولو دولتي فابریکا کوماک وایي دوی به بازار کې په دې الوتکو سیالي کوي. ایران وای د هغه تړون پر پلیکولو یې پایل کړی چې تیر جولای د خپل اټومي پروګرام کابو کولو پر سر له نړیوالو ځواکمنو سره لاسلیک کړی و. د ایران اټومي چارو مشر علي اکبر صالحی ویلي د سینټرفیوجونو شمیر کمولو په ګډون لومړی کارونه پیل شوي، خو د تړون بشپړ پلیکول به وخت نیسي. د ایران دولتي خبری ایجنسی وای د پارلمان شلو سختدریځو غړي ولسمشر ته په شکایت لیکلی چې د لرې کولو چارې ګنې په خورا تیزی کېږي. او بریتانوی لرغونپوهانو یو شمیر داسې توغل شوی ډبرې راسپړلې چې نیټه یې د کنګل زمانې پای مودې ته رسیږي. د بریتانیا جرسی ټاپو کې د دغې څیړونکې ډلې لومړۍ ارزونې موندلې چې دغه ډبرې لږ تر لږه 4000 کاله زړې دي او د یو لرغوني پنډغالي نښې ښیي. دا ډبرې له هغه سره ورته والی لري چې په جرمني او فرانسه کې موندل شوې، خو بریتانویو ټاپوګانو کې د خپل ډول لومړۍ ډبرې بلل کېږي. اوس هم بحرین ته ورځو چې برتانیا پکې د یوې نوې سمندري اډې په پرانیستو خلیج کې خپل پوځي شتوالی زیاتوي. دا له 1901 کال راهیسې د برتانیا لومړی دایمي پوځي اډه ده چې منځني ختیځ کې جوړوي. د برتانیا د بهرنیو چارو وزیر د دغې اډې پرانیستو مراسمو ته ورغلی و، خو د ده لیدنه له داسې ادعاو سره هممهاله کېږي چې ګنې بحرین کې له بشري حقونو پرله پسې سرغړونې کېږي. په داسې امنیت کې چې ولسمشرانو ته نیول کېږي، د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر په بحرین کې د خپل سمندري ځواک اډې ته سر ورښکاره کړ. دا د بریتانیایي حکومت د پوځي او اقتصادي اړیکو ټینګولو یوه برخه ده چې د خلیج هیوادونو په تېره له واکمنو شاهي کورنیو سره یې کړې. لومړی دا د تاریخي اړیکو یوه برخه ده چې له دوو پیړیو راهیسې دوام لري. بیا د اوسنیو ننګونو لپاره چمتووالی دی. دا نړیوال او سیمه ییز ګډ مسؤلیت دی. د ایچ ایم ایس جوفیر په نامه دا ډبه د بریتانیا ماین پاکوونکي بیړۍ ته کار کوي. په همدې وخت کې به د الوتونکو انتقالوونکي دوې نوې بیړۍ هم جوړې شي.
د ځمکې کنستل د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په ګډه کوي. خو د ځینو لپاره د بحرین ټاکل یو واجب کار دی. د ډیموکراسۍ پلویان یې غندي. څلور کاله وړاندې د بشري حقونو ضد پیښې وشوې. ځینې وایي لا هم دا ډول پیښې دوام لري. بی بی سي د بریتانیا د بهرنیو چارو له وزیره وپوښتل چې دا نږدې اړیکې څنګه پر ځای بولي. Bahrain is not perfect by any means, but it at least Bahrain نیمګړتیاوی لري. دا منو خو دوی پویږي چې څه وکړي او په دې مخه کار کوي. د اصلاحاتو په ځینو برخو کې زموږ مرسته غواړي، لکه د پولیس، پوز، قضا او زندانیانو په اړه، په دې نه چې خپلې چارې تر هغه حد ښه کړي چې موږ یې لیدو ته لیوالي یو. په خلیج کې د بریتانیا په پوځي تعهد نیوکې شوي دي. غندون کې یو ملګری یې د اصلاحاتو په لور پرمختګ غواړي. د لوبو سپورت خبرونه په کرکټ پیلو. انګلستان د ورستۍ ټیسټ لوبې پر دوهمه ورځ د پاکستان 240 منډو ځوابي هڅه کوي. انګلستان تر څو شیبو وړاندې څلور لوبغاړي له لاسه ورکړي وو او لا هم په منډو کې تر پاکستان لږ شاته و، خو په ښه دریځ کې ښکاري. پاکستان د دریو لوبو په دې لړۍ کې 1-0 مخکې دی. فوټبال کې بیا د انګلستان پریمیر لیګ کې آستن ویلا د فرانسې لیون پخوانی روزونکی ریمی ګارد د ټوتنام په وړاندې د نن شپې له لوبې مخکې د خپل نوي روزونکي په توګه ګماري. دغه 9-کلن روزونکی د پریمیر لیګ جدول تر ټولو ښکته ځای لوبډلې د روزنې دنده پر غاړه اخلي چې له لسو لوبو یوازې څلور پوینټونه ترلاسه کړي دي. بل پلو د شنبې په ورځ د چیلسی روزونکي جوزه مورینو ناخوالې وروسته له هغه لا پسې ژورې شوې چې لوبډلې پر خپل کور د لیورپول په وړاندې 3-1 او خواله. او د ګوګل بالونونه څه کار کوي؟ درون له اوروژنې سره څنګه مرسته کولی شي؟ او د غراز نور خبرونه د ټکنالوژۍ تازه پرمختیاو پکې د دیونی په کلیک ټولګه کې ګورو. ګوګل د خپل لوی پلان جزئیات خبره کړل. دا شرکت په انټرنیټ سمبال بالونه په ازمایښتي توګه د ځمکې اتموسفیر ته لیږي چې خلک پر ځمکه کار ته واخلي. په دې نوکه کې به بالونونه 40 کیلومتره هوا ته جګیږي او له هغه ځایه به پر ځمکه نیغ انتنونو ته انټرنیټ ورکوي. تمه ده چې انټرنیټي اړیکې د نړۍ لرې پرتو سیمو ته ورکړل شي، چېرته چې د فایبر کیبل نشته او موبایل ټلیفون کار نه کوي. په انګلستان کې د اوروشنې او ژغورنې یوه څانګه په بریتانیا کې لومړنی اورګان دی چې د ډرون الوتکې ته د خپل کار اسانتیا لپاره هر ورځ 24 ساعته لاسرسی موندي. د منچستر په ښار کې شپږ کسان د دې الوتکې د کارونې لپاره وروزل شول. د الوتکه به کارکوونکي له هوا څاري او مرسته به ورسره کوي. د ډرون دا الوتکه تر 122 مترو جګېدای شي او په انفراریډ کیمرا سنبال ده چې د اوروژونکو سره په شپه کې مرسته وکړي. والې هوټل ته په نوې بڼه دننه شي. دا ونه د بی بی سی کلک ډلې همداسې وکړل. کله چې د حیرانوونکي هوټل ته چې سږ کال په جاپان کې پرانیستل شو دننه شول، کارکوونکي یې روباتان دي. په هوټل کې اتومات میلمه پالان مو هرکلی کوي، لکه یوه لنځکه چې پر جاپانۍ ژبه خبرې کوي او یو ډایناسور چې انګریزي وایي. د څیرې پیژندنې ټکنالوژي مخکې له دې کارول کېږي چې روبوټ مو بکسونه خونې ته یوسي. دا ونه د پیژندل شوي سندرغاړي عدل لپاره ښه وه. نوموړی وروسته له دریو کلونو بیا د موسیقي ډګر ته راووته او پخواني ریکارډونه یې مات کړل. په 1940 کې د نوموړی ویډیو 50 میلیونه ځله خلکو پر یوټیوب وکتله. په 2015 کال کې دا تر ټولو مخکښه ویډیو وه او تر دې وړاندې نوې سندره په دې کچه نه ده کتل شوې. د موزیک اپ شازام کې څه باندې 2 کسانو په هره ثانیه کې دا ویډیو کتلې، چې بیا هم یو نوی ریکارډ دی. د ټکنالوژي په زړه پورې پرمختیاوي ک نه مو وکټلې او غوړ بیا وګورئ نه زمنګ د دې خبرون ترڅنګ پر زمنګ پورې پانه کتل شي بي بي سي پښتو ټکی کوم. پر دې سربېره د افغانستان او د نړۍ تازه خبرونه پکې هم کتل شي او د روسي د الوتکې لودل الوتکې او د ترکیه د ټاکنو په اړه هم پکې ورستي تازه خبرونه هم کتل او ستر شي خبرونه هم دروم تر بل مو علامه.